بسم الله الرحمن الرحيم قل ورتوا يا أرأيتم آیا فکر کړی تاسو ان تاکم کچر تراشی داستا عذابه عذاب د الله بیاتن شپې او نهارن یا درځي ماذا يستعجل منه المجرمون حکم یو عذاب دی چې تلوار سره غواړي غیله مجرمان یا کم یو چل چې تلوار سره ځان خلاص کی باغی مجرمان ثم آیا بیا اذا ما وقع کلا چرا بروزی عذاب آمنتم بی ایمان براوڑی تاسو پدی باندے الان اوس وقد کنتم اوتاگی سرا وی تاسو بی بدی سرا تستاجلون تلوار کون کی ثم قیل للذین بیا بویل شیع کسانو تا ظلمو چی ظلمی کرده زوقو سکی عذاب الخلد عذاب دامیشوالی هل تجزونا بل تجزونا بلکہ بدل در کدل شتاستا الا بما کنتم تکسبون مگر په سبب داغی چې تاسو کولم ويستنبئونك او تبوس کستانا حقنو یقینی دا قیامت قل ورتو یا ای او وربی او قسم دے پر رب زما باندے انہو لحق یقینا دا دے حق وما انتم بمعجزین او نی تاسو خلاصی دن کی دا اللہ دا عذابنا ولو ان لکل نفس ظلمت کچرتوی دا پارداریو کسا چی ظلمی کردے ما غصا فی الارضی چی دی پس مکہ کے لفتدت بھی چی پیدیا کی ورکی دی لرام واسر الندامتا او پٹا بکیخ بیمانتیا لما راو العذاب ارکل چوینی عذاب وقضی بینهم او پیسلو شی بمنزدائی کے بالقسط او پیسلو شی بمنزدائی کے بالقسط پینصاب وهم لا یظلمون او پدیبانی و ظلم نشیم